Class. A class que vas a ver, variables we are matters with. Ahorita tengo que dar a class members. ¿Seguida? Variables te soy. O matters te. Member functions. Member function y a member matters. ¿Seguida? Methods work on data members. Data members are kept private, means they cannot be accessed from outside the class. Take from our data hiding on dash. Chimunga accidentally the values na change code. Methods are kept public. Sahida? Yes. Asal chimunga class the bahar na sa access code. Method access ko yeah. Method ko maga class ke din naga chikam data members ya access ke sahi data na yes. The class chikam you know class is a blueprint sahi da for an object class asal ke wali se nishu ko le munga sabu da class object jodo tik da kana yes. No object be ta yom rule she dwam rule she any number of objects chikam ni ta jurole she des wo khabar clear na yes se bhi us zara zama de zeta au ziona project jurona file new java project or will no work on let's say up project sahi na au pade ke da source te kana pade wa ne ma right click ko new او بده که زیو سوری کلاس نه پیلا بایو پیکیج دیفاین سه دیفاین کو پیکیج پیکیج سه شیو فولدر بیا سر دی لیٹس ایده تا مانگو مای اندرسکور پیکیج صحیح شو اس بده وانی ما رایت کلک کو نیو او زب بده که سکم یونه کلاس جو رو مان لیٹس ایده کلاس تا مانگو کو سٹوڈنٹ صحیح شو لگا اوز دا سٹوڈنٹ متعلق تس اس سٹور کو گواڑی لیٹ سے انٹ رول نمبر نیم کورس موبائل انٹ ٹوٹل فی اور انٹ فی پیڈ دم اسا واپس تک ڈیٹا نمبر داس شې ډیټا ممبرز او دا وته اوسه کوي پرایوټ داس فلنس پرایوټ نه ساتل ټیک دا په دې کلاس کې فل حال د غنښت سبا کې نشته او ډیټا هډ نشته دې کې فنکشنز نشته په دې کې ما یو نوی کلاس جوړ کړو نیو کلاس او دا زموږ ورکوم اډ لیټس سیټ ټیسټ صحیح ده او په دې کې زه اخلم مین میتھڈ اخلم سټوډنټ اس از ایکوال ټو نیو سټوډنټ صحیح شو دا ما سو سټوډنټ سټوډنټ کلاس دا ما ډیفاین کړی دی صحیح ده دا هغه ما اوبجیکټ جوړ کړ چې کله ته اوبجیکټ جوړ کړې به سره بس کیږي لیٹس سے دیتا سر آبجیکٹ جوڑ شو
सही ना, अदर ऑब्जेक्ट्स नहीं होंगे, स्टूडेंट्स सही शोल न पता है कि वैसे से जुड़ी कम कम डेटा मेंबर्स बराजी اصل کې دا چې کوم دی ته انسټنس ویریبل هم ویلې شي سوال ته ویلې شي دا چې کوم دی دیز ار ال انسټنس ویریبل اصل کې چې تکله دا جوړ کی اوبجیکټ نو سوشي دا چې کوم ډیټا ممبر زی دا په اوبجیکټ کې راشي په دې پوه شو کنه اوس لړ څه زدل ته کیو لیکم دما سو بل اوبجیکټ می جوړ کوم د سر بس کی دا زبان جی دا د کال نه سم مطلب کال نه سم د تر او پکې راځي بل اوبجیکټ بتا سر راځي اوبجیکټ بتا سر راځي ا دې بس نو اسکو ا دې خبر باندې پوښ کوم اوس بل دا خپل رول نمبر نیم او دا غوړي صحیح ده نو اوس په زول کوم دې ځکه کې s dot رول نمبر از ایکوال ټو 1 دا رول نمبر بچا ته سین کی دا s رول نمبر او دا s رول نمبر کم یو دا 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 رول 1 سټور صحیح ده او که بیا زول کوم چې s dot name از ایکوال ټو دا بچا ته سین شي دلته بس ستور شي اګي ان د سیم وی ته کورس موبایل د ټول د ویلز اسان بول شي او که زه د کیولې کوم چې s2 dot کورس از ایکوال ټو جاوا دا بچا ته سین شي د s2 کورس بس جاوا Тали ван е пуш? Yes. Ача. Но, тази сте вахти ма увил, че да, за на горен, че тази да да се директ аксес ки. Да, правилно. Сей да, но това се къде вата правилно са ти. Ама остава ерър дърки. Ез дърт рол номер, че лека да рол номер се да е правилно, че да за на шам аксес ку. Но пакар хом да да. صحیح ده ډیټا ممبرز بس ساتي پرایوټ بس ساتي هم چې دا پرایوټ شو دې سوې زبرارل اول وی دا داوم ایرر در کی داوم ایرر در کی داوم ایرر در کی زګه چې دا ټول سې دي پرایوټ سی مطلب دا ته د دې نه شي اکسس صحیح نه نو مونږ به دا څنګه اکسس کوو دا مونږه کلاس نه او دې کلاس کې به اوس میتھډز جوړوم لیټس سی ما یو میتھډ جوړ کو پبلک وایډ سیټ رول نمبر اینڈ او رول نمبر از ایکوال ٹو 5 مطلب دې څنګه به وي بالکل خدا به کم نه کال کوم دا فنکشن مین نه مین کې به سو کوم دا فنکشن ز کال کوم دی وس کی رول نمبر وس سیټ کوم او دل تر شي او دنه به ته وایي او دی رول نمبر دی به اسائن کی نو زه بدل تولې کوم چې s dot set رول نمبر لټ سیم او ته 1 پاس دا 1 بچاته ملایږي دا ورشي دی ارتا او دا ارتا چاته اسائن کوم رول نمبر رول نمبر با اصل کې دا به ته فنکشن اوبجیکټ ته وګورم دا به دا رول نمبر ته اسائن کی صحیح ده کنه او دا ته لیکه چې s2 dot set رول نمبر لټ سی 2 لټ 2 بچا ته ملي ویږي چې دا s2 رول نمبر ته چې کوم تا سره دا راغلي دا خو 1 یو دا بس شي دا به شي کلیر ده خبره نو ان دا سیم فیشن ته بس کې داسې بټول میتھډز به جوړ کې
y singa tasara set roll number de das and tasara cv public void set name da da bakam kisam value raisi string string let's say n or tabu which name name is equal to n sahi na kana ere bolingi ji ere programa ke is دا وارنینګز دی د اوس په اند سوي وبال دی وجه تا دا چرته یو سکرین دی حالانکه دې دې کوم یو سکرین خدا او به مرټن کوم دا اوس کزه د یو کس نیم دا کوم زه وایم چې اس ډاٹ سیټ نیم لیټ سی دا هغه دی هر سلام دا ورچا نیم سیټ شي سیشن دوس ارسلان بچاته اسن شي است او جيمي بچاته اسن شي دوس ستو دا نو دس شود بي دا وس شي شي ارسلان دا ورسلان شي او دا وس شي شي جيمي سیدا ان دی سیم فیشن تا سر واز سیٹ موبائل سیٹ ٹوٹل فی او سیٹ فی پیڈ سیدا کن نو دا پر ٹول تا سر سی وی سیٹ رز وی اوس دا کورس دا پر وو فو پبلک وائڈ سیٹ کورس سٹرنگ سی او کورس از ایکوال ٹو سی اس کا دل دکی لیٹ سے زیم آیار چھتے دی ایس رول نمبر سے لیگا سے پرنٹ کول گوڑا مزو بس کونگا گیٹ آسٹ شوی دیکھنے میں زیم پرنٹ کونگا دیکھنے میں سیمہ بیٹ چھتے دی گیٹ رول نمبر دل دکی خدا سے نشم نکلے گا نیچے سیس آوٹ s dot roll number خصوص نہ شمع ایکسس کو دے رہا ہوں میں سب کو ڈبل گیٹ کو دیسے کہ وہ فنکشن جوڑ کما پبلک انٹ گیٹ رول نمبر دا اندر دا سری پریزنٹ کیا لگا سیدیگا دا دیسے شئی انٹیجر خودے دا بس کر دی دا بس کر دی انٹیجر ویڈا رول نمبر دا ریٹرن دا صحیح شو لہم اس قزدل دولی کا مچے s dot get نمبر دا بس سب ملاوی ون او که زولی که ما از داد گیت سب اگه کودینگ مانه بیمه سب اگه از تو داد گیت رول منتر ایرا لگا ایس دا کنسول تو رونی زیادت رونی زیادت رونی زیادت رونی سیدت ایرا تیب روزا صحیح شو؟ ایسا
लव में सो कल पहले हम सेटर्स डिफाइन कर लिए उसका ज़्यादा का शांति नेम द कॉमन सब बताओ डार हो स्ट्रिंग माँ वो नहीं लिखा स्ट्रिंग रिटर्न नहीं करता ज़्यादा चीन नेम चीज़ है ना वो स्ट्रिंग दे और बोलते हैं किसे सूली का माँ सही तो नेम भूल गया वो एरर हो सब बोल सही शो दावत तो सब वापस की السلام علیکم دا ون او ټو سې شو دا وی اور نمبر اون خو اوس بل خبر دا کز د کوم لیکم دا به سپرې یس دا واس ټو حاجی کوم دا معنی پاتې شو باندې لکه ګټ کورس او ګټ ټوټل فیو ګټ آتا سو به خپل به ډیفاین کړی ګټ رزلټس ټیک ده دا اوس پرنټ دا اوس چې دا د نوم ارسلان او سټوډنټ باندې دا دا اوبجیکټ ریفرنس دی اډریس دی صحیح ده پوینټر پوینټر څنګه راغلی دا یو اصل کې دلته کوم سره یو میتھڈ دی ټو سټرینګ هغه به اتوماتیکلی کل کیږي نو په دې کې ته هر څه ریټرن کولی شې اگر لیټس سے نیم دا میتھڈ څه نوم دی ټو سټرینګ نو چې تک کله دې چې دا غوړې کې جست اوبجیکټ ولې کې تا وسره فنکشن نه کال کړی لکه وختي ما ګټ نیم او ګټ رول نمبر دا جست ما اوبجیکټ لګو نو دې سره په خپل کم فنکشن به کال کېږي ټو سټرینګ نو دا کې اوس څه پکار دی صحیح دا به څه پرانځي کلیر شو خبر کړی اوس که سړي دا نمبر یې راوړی نمبر یې راوړی او ان ټول نمبر رول نمبر نو سره لږه کنکیټ ده څنګه یو نمبر یې راوړی او یو سټرینګ به دا وګوره سره دې نو چې پلس ولا کېدا په خپل کنورټ کې په لاره رول نمبر راشي بیا به نیم راشي بیا به رول نمبر راشي نیم به راشي چې سو زره کنکیټ کې دی کې کنکیټ کوه پروا به نه کوي کلیر شو دا خبر نو دا دې ته اصل کې ګیټرز او سیټرز وي سیټ کې ته دا هغه ویلیو سیټ کې دی یو اٹریبیوټ یو ډیټا ممبر او په ګیټ کې هماغه ویلیو تر اوچه دی صحیح ده نو اوس تاسو یې سمه نه لیدل تاسو یو کلاس جوړ کړئ امپلوی څه به جوړ کړئ امپلوی او سب والی دی امپلوی ای ام پی نمبر با والی نیم با والی سی این ای سی با والی او ڈیزیگنیشن با والی چی دی کم ڈیزیگنیشن با نکال دی سیلری ٹک دی چپڑا سی دی کسی شده پروگرامر دی ڈیٹا بیس اپنیسٹریٹر دی ایٹسیٹر ایٹسیٹر سیلری مدا سو اٹریبیوٹس دی بیا به دې لپاره ته اوس څه کوئ ګیټرز او سیټرز به جوړوئ خبره کلیر ده اوس واپس راځو دلته اوس دلته کې ګوري که نه شي پهله ما سیټ کړل او بیا ما ګیټ کړل که نه صحیح ده لکه لیټ سے د ایس رول نمبر هم سیټ دی او د ایس ټو رول نمبر هم سیټ دی د ایس نیم هم سیټ دی اوس زه یو داسې شی ګیټ کوم چې هغه مو نه سیټ کړي let's say زما چې s dot get course اچھا هم متر نه ډیفاین کړ یا ته سې کوم چې د انتظار له مبرا او زه دې سې کیو لیکم ما سس اوټ s dot get رول نمبر نو دا وسه پرنټ
sí, roll number el print que es roll number once roll number con varios todo pero el print que es más que zero print zero vale print que ta object jodo co s apaga que la data no da store no da agar roll number store de nada name es amno nada ta roll number se da que zero da que sí da cana asal que chikala to object jodo que no by default da la saque ida da van zero de da zero چکم انٹیجر ویا وٹ ول زیرو سر انیشلائز کی چکم سٹرنگ ویا کی ون نل ٹھیک دا دا بی انٹیجر دا انٹیجر پدی پوائنٹ ون پیش ہو چکل ول تاسو انیشلائز کی نی ویل نو ور کی نو اگا بائی ڈیفالٹ کمپائلر سے کر دے زیرو رول نمبر مطلب انٹیجر بس زیرو وی نیم بٹ ول نل وی سوری دا سٹرنگز ون نل وی او کا ڈبل ویا 0.0 وی کا بولین یا فالس وی صحیح ده کنه په خپل انیشلایز شي نو اوس کده ده که زه پرنٹ کم دغه اس اوت اس ڈاٹ گیٹ نیم دا به څه پرنٹ کوي زیرو او نل صحیح ده اوس دې ځکه ما سیټ کړ کنه د اس رول نمبر مې سیټ کړو د اس نیم هم دلته سیټ شوی دی دا اس ټو ته لږ سات لږ وبا سم صحیح ده نو اوس که زه دې ځکه دغه دوه لاینس دا کومه سی او کنټرول دې سره وسې کړو پیر خو به تاته هم زیرو او نل ښیي کنه دا هغې نه پس مې بیا تاته ون او سلام صحیح شو پیر زیرو او نل راغلی دا وینم پس بیا چې دی ون رالو او ارسلان رالو نو همیشه په یو سیټ کو بیا ګټ کو چې تا نی سیټ کړی نو ګټ کی نو سړي سیټ دو پر سیټ شي نو بیا به فاینل ویډیو کې دا و دې سره اس دا سیټ رو نمبر 2 اب جو ایکس دا پرنی اپڈیٹ کوم ها او ته وچ دواره سیټ کو بیا اوور رائډ وشي کنه ها زړه ویلو په ختم شو دا نه ویلو برشي صحیح ده زړه ویلو چې دا اوور رائډ شي ختم بشي او نه ویلو برشي اچھا دین اپ اسم سر یو بل ٹاپک دے لیٹ اس کالڈ کنسٹرکٹر کنسٹرکٹ وسه کار کوي دا بیسیکلی یو اسپیشل میتھڈ کلاس فیلڈ انیشلائز ہے ہیو ا سیم نیم اس کلاس نیم کلاس نو په لنی خبر په خدار چې کنسٹرکٹ وسه کار کوي دا یو اسپیشل میتھڈ دی او سیم نیم